تور کوز څنګه سپین کړو. سلام ګران لیدونکو، هیله ده چې روغ جوړ او د صحت جامې وکتل وي. زه یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې د یو نوي ویډیو سره حاضر. هیله ده چې د پام وړ مو وګرځېږي. تر هر څه دمخه باید یادونه وکړم، که زموږ چینل مو نه وي سبسکرایب کړی نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د ګونګړي نشان ووهئ. مننه. توره شرمګاه څنګه سپینه کړو. لکه څنګه چې اکثره ښځې د عمر په تېرېدو سره د مېرمنې په شرمګاه کې توروالی یا هم ازادوالی راځي. د ازادوالي لپاره نورې طریقې شته، خو فلحال دا ویډیو په دې طریقه موږ جوړه کړې چې څنګه د تورو مېرمنې، یعنې هغه مېرمنې چې شرمګاوې ډېرې تورې وي. که تاسو څه هم لیدلی وي چې اکثره تاسو په دې چې کله یو سړی د مېرمنې سره له یو ځای کېږي، چې کله یې نظر په شرمګاه ولګېږي نو هغه ډېره بدرنګه وي، بیا یې د سیکس څخه دومره خوند نشي اخیستلی. خو دا هم داسې حقیقت یا سپینه خبره ده. ډېرو خلکو لپاره به دا معلومه وي چې دا حقیقت دی، یعنې 100% حقیقت دی چې کله یو انسان د چیز څخه زړه مړېږي، هغه دا طریقه وي چې هغه یا بد ورته ښکاره شي او یا هم یو کم کار پرې وکړي. خو دا فلحال دا ویډیو په دې ده چې څنګه د تورې شرمګاه څخه سپینه شرمګاه جوړه کړو. کولی شئ د ویډیو تر پایه راسره اوسئ. د اکثره مېرمنې د عمر په تېرېدو سره په شرمګاه کې توروالی راځي. د توروالي طریقه یا هم د توروالي طریقه څنګه دا سپینه یې کړو او توروالی له کومې وجې کېږي. ډېرې مېرمنې چې اکثره وخت کې د بازاري دوايانې استعمالوي، هغه مېرمنې چې په بازار کې ډېرې دواګانې استعمالیږي یا خرڅېږي، دوی ورڅخه استفاده کوي. له دې سره تاسو کولی شئ چې بازاري دوا هم واخلئ، یعنې مویبر چې ورته ویل کېږي، یا ریموور یا هایر ریموور ورته ویل کېږي. هغه تاسو د بازار څخه واخلئ، تاسو یې کور ته راوړئ. له دې سره تاسو کولی شئ لږ کریم دندان د غاښو کریم او 2 دانې لیمو ګډ کړئ. دا چې کله تاسو د مېرمنې شرمګاه ته ورکوله نو لومړی تاسو دغه لیمو او کریم دندان د دې دوای سره ګډ کړئ، دا به مکس کړئ. له هغه وروسته تاسو کولی شئ د مېرمنې شرمګاه ته یې ورکړئ، تر 20 منټه پورې پرېږدئ. دغه کار تاسو کولی شئ 9 ورځې وکړئ، یعنې 3 میاشتې تاسو کولی شئ دا کار سر په سر وکړئ. بیا تاسو وګورئ چې دا تاسو څنګه مېرمنې په شرمګاه کې سپینوالی راځي. کله مو چې دا دوايي پر استعمال کړه، له هغه وروسته تاسو کولی شئ په ګرمو اوبو او صابون سره ووینځئ او بیا یې تاسو وګورئ چې دا ورځ په ورځ څومره سپینېږي او څومره خوند ته برابرېږي. هر شی چې په خوند برابر وي، هغه چې رنګ جوړ نه وي، نو خوند به یې څنګه جوړ شي. نو خدای دې وکړي ملګرو چې زموږ د ویډیو څخه غلط مطلب وانخلئ. زموږ ویډیو لایک کړئ، شیر کړئ او زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ. مننه.